د روکو سره مینه ده د روکو یارانې کړو د روکو سره مینه ده د روکو یارانې کړو همداسې به کړېږو چې د سپکو یارانې کړو مننه د روکو سره مینه کړو د روکو یارانې کړو همداسې به کړېږو چې د سپکو یارانې کړو شپېلۍ او ګنداخ پیژنو په حق د مظلوم نه یو د نوي کل زلمیو د ټوپکو یارانې کړو مننه جی شپېلۍ او ګنداخ پیژنو په حق د مظلوم نه یو د نوي کل زلمیو د ټوپکو یارانې کړو او په مینه کې مو هر تهمت ته سر لاس کې نیولې درمان صاحب په مینه کې مو هر تهمت ته سر لاس کې نیولې سندان زړونه ساتو چې د سټکو یارانې کړو مننه په مینه کې مو هر تهمت ته سر لاس کې نیولې سندان زړونه ساتو چې د سټکو یارانې کړو او د جمین ورنه تختی د حالاتو د زور نه دي نیازه خان لالا د جمین ورنه تختی د حالاتو د زور نه دي په ځان باندې مین دي د نازکو یارانې کړو د جمین ورنه تختی د حالاتو د زور نه دي په ځان باندې مین دي د نازکو یارانې کړو او د دې یو شعر بخښنه غواړم وایي په مونږه کې د لوط علیه السلام د امت رګ دی ښایسته ښځه پرېږدو خو د هلکو یارانې کړو مننه په مونږه کې د لوط علیه السلام د امت رګ دی ښایسته ښځه پرېږدو خو د هلکو یارانې کړو او چې درسو د یار غېږې له نو سر او تن به نه وي د عشق منزل کې هسې د تیندکو یارانې کړو او اخري کړی ده وایي په مونږ به څوک ادبار د مینې څوکې لقمانه د شک کشتۍ کې ګرځو د بېشکو یارانې کړو په دې ټپه باندې زم چې دا غلطي مې ملا جانه په چا مین یمه بېشانه لاس مې وینځلی د ایمانه 202 رنګه جانانه 606 رنګه مین در باندې یمه والسلام کتاب مې پروت ته که یې ګورې د تاریخ کتاب مې پروت ته که یې ګورې زه افغان یم زما وینه پښتنه ده د پنجاب په تورنګړو یې خرڅه نه کي دا جنۍ ګورې نازبینه پښتنه ده مننه یو څو شعرونه وایم چې در لکرکه د لاچار او د یتیمه راشي چې در لکرکه د لاچار او د یتیمه راشي په اسمان متو که په خولې به د ظالمه راشي او د غریب زوی شپاړسم پاسه لوچۍ خرڅوي په کرسۍ کینی د خان زیه بې تعلیمه راشي چې در لکرکه د لاچار او د یتیمه راشي په اسمان متو که په خولې به د ظالمه راشي د غریب زیه شپاړسم پاسه لوچۍ خرڅوي په کرسۍ کینی د خان زیه بې تعلیمه راشي او په دې پیسو باندې د کونډو له څادرې واخله نیازک صاحب په دې پیسو باندې د کونډو له څادرې واخله جنډو ته څه حاجت ته وټ په دې ناظمه راشي ډېره مننه په دې پیسو باندې د کونډو له څادرې واخله جنډو ته څه حاجت ته وټ په دې ناظمه راشي او زه دغه وخت کې داسې وایم چې انصاف ختم شو چې فیصله کله غلطه د عالمه راشي زه دغه وخت کې داسې وایم چې انصاف ختم شو چې فیصله کله غلطه د عالمه راشي چې یو وي اوږې د وجود وي بل دولت ته غلی لقمانه منځ کې به یې څه رشته عظیمه راشي په ټوټکو رانه د مینې پیریان نه ځي د جنت په ورې مه پرېږده رضوانه د وجود نه چې بوی د افغان نه ځي